ګرانو لیدونکو، یو ځل بیا په خیر راغلاست. ډاکټر صاحب، اوس راځو د دغه ناروغۍ د درملنې لپاره. نو که تاسو دوستان ته یادونه وکړئ څنګه کولی شو چې دغه ناروغۍ درملنه وکړو. پی صاحب، درملنه خو ډاکټر صاحب خپله د یو ډاکټر یا د یو متخصص د رنځور پو په رڼا کې کیږي. هغه مریض ته معاینات ورکوي، د معایناتو پر اساس باندې ګوري چې دا تیږه څو میلي ده، د پښتورګي په کم ځای کې ده. حتی خوشبختانه ځینې نوي ماډرن معاینات راغلي د سی ټي سکین په نوم باندې، د ایم آر آی په نوم باندې، چې هغه د تیږو په تشخیص او درملنه کې موږ ته ډیر زیات کومک کوي. درملنه یې که چیرته موږ او تاسو په دریو پړاوونو باندې وایشو، یو پړاو یې دا دی که چیرته تیږه د دریو میلي او د یو سانتی لس میلي ترمنځ وي، ممکن چې د دوا په واسطه باندې د وجود څخه خارج شي او ووځي. مختلفې دواګانې موجودې دي، خو دا چون عامیانه پروګرام دی باید د دواګانو نومونه پکې موږ وانخلو. دویم پړاو یې دا دی چې که چیرته د تیږې اندازه د لس میلي مترو او دوه نیم سانتی یا پنځه میلي مترو ترمنځ وه، ځینې کتابونه دوه ویشت میلي متره لیکي، او دا د پښتورګي په داسې یو ځای کې قرار ولري که چیرته د لیتوټریپسي په واسطه یا د شوا په واسطه ووهل شي، ټوټه ټوټه شي، نو دا به راوځي او د بدن څخه به ووځي. خو که چیرته دا تیږه د پښتورګي په ښکتني قسمت کې موجوده وه، نو دا خو بیا لار نه لري که دلته ټوټه ټوټه شي، مریض ډیر زیات په عذابه، ممکن نتیجه ورنه کړي. نو درېمه لاره د دې جراحي ده، چې د جراحي په واسطه باندې به غټې تیږې له منځه ځي، لرې کوي، باید عملیات په اجرا کوي. مهمه خبره په دې ځای کې دا ده چې لیدونکي باید په دې متوجه شي، کلم چې په دې پوه شو چې زما د پښتورګي څخه تیږه پرېوتې ده او خطا ده، د ډاکټر سره دې مشوره وکړي چې ډاکټر صاحب محترم، دا تیږه که چیرته په دوا باندې نتیجه ورکوي هم راته واضح او صفه ووایه. ډاکټر همیشه پې غاړه خلاصه کړي، کومه خبره چې ورته معالج ډاکټر وکړي چې دا ستا تیږه د یو سانتي نه غټه ده، دا یا د ماشین په واسطه وه یا د جرۍ په واسطه، د دې ګټې څه دي؟ ډاکټر صاحب محترم، ګټه یې دا ده چې پښتورګي د مزمن ډپ نه ساتي. کله که چیرته دلته ډپ موجود وي، دلته د میکروب زمینه هم ورته مساعدیږي، پښتورګي د وخت په تیریدو سره خپله دنده د لاسه ورکوي. نو وایي کوشش وکړئ کله چې بندش د تیږې له وجې نه منځته راغی، زر تر زر هغه ډپ، هغه تیږه، هغه بندش له منځه لرې کوي. هغه که د طب په واسطه، طبي درملنې په واسطه وي، که د لیتوټریپسي یا شوا په واسطه وي، او که د جرۍ درملنې په واسطه باندې وي. مننه ډاکټر صاحب. اوس راځو یوه تداوي یا درملنه چې زموږ په کور کلي کې البته ډېره زیاته رواج لري، دغه د ګلاس یا البالو ډکی اخلي، هغه جوش ورکوي، د هغې اوبس کې، او همدارنګه سپین پیاز چې ورته وي د دې دا پوستکي اخلي. په کورنیو کې او په کور کلي کې ډېر زیات رواج دی، په دې په اړه دوستان ته یادونه وکړي چې دا څنګه درملنه ده یا څنګه کوم. یو شی باید زموږ لیدونکي هیر نه کړي، د طب نبوي په نوم باندې چې حتی د حضرت آدم علیه السلام تو السلام له وخت نه په همدغه یونانی طب باندې موږ او تاسو عقیده لرله، او هغوی ترې ډېره زیاته استفاده کوله. او نن سبا که فکر هم کړی، اکثرا دواګانې چې دي هم د نباتاتو او بوټو نه جوړېږي. اوس ځینې قطرې دي چې د سنکل په نوم، د رواټینکس په نوم باندې قطرې کپسولونه دي، حتی د هغې په ترکیب کې لیکلي چې پلانکی هغه. زه همیشه خپلو دوستانو مریضانو ته وایم چې بالکل تاسو د آلوبالو د ډکو نه، د پیاز د اوبو نه، حتی ځینې خلک پکې نور نور شیونه دغه کوي چې استفاده وکړي، د دې ګټې څه دي ډاکټر صاحب؟ یو خو دا چې په تیږه باندې مستقیمن اغیز لري، بل دا چې جانبي عوارض نه لري، نه به ډوډۍ خرابوي، نه په ځیګر باندې بد تاثیرات لري. نو بالکل زه د طب له نظر هم دا تاییدوم، او کولی شي ترې استفاده وکړي او مؤثر تمام شوي دي. مننه ډاکټر صاحب. اوس راځو دې ته چې مخکې تاسو یادونه وکړه چې کله چې دغه مریضانو یا ناروغانو ته دغه پیدا کیږي، دغه تیږې پیدا کیږي د اطراحي سیستم په مختلفو برخو کې، نو دوی لپاره یو درد موجود وي، نو سره له دې چې د وجود کې مثلا د نورو ناروغیو درد هم موجود وي، نو که تاسو یاد دوستان ته یادونه وکړي چې دغه درد یا دغه څه توپیر لري د نورو دردونو سره، یا کوم داسې ناروغۍ شته چې دا دردونه پکې پیسې پیدا کیږي؟ بله، د دې سره په څنګ کې داسې ناروغۍ شته دی که ښي طرف ته فکر وکړو، نو دلته تریخی موجود دی. که چیرته په تریخی کې کاڼي وي او د تریخی نه کاڼی خطا شو، همدغسې یو مبهم او خطرناک او شدید درد منځته راوړي، خو هغه بیا ډاکټر صاحبان او د معایناتو په واسطه باندې موږ د یو بل څخه بیلو. له بله پلوه د اپنډکس یو التهاب دی، هغه هم داسې یو درد منځته راوړي لکه د پښتورګي نه چې تیږه خطا شوې وي، هم په نارینه هم په ښځینه کې. ولې؟
کله کله په خزینو کې خصوصا ځوان عمرونو کې د 30 تر 15 سال وخالو کې په تخمدانونو کې ځینې سیستونه منځته راځي، چې دغه سیستونه که چیرته تاو شي یا خونریزي پکې وشي یا میکروبي شي همدغسې دردونه منځته راوړي. نو دا د تاریخچې فزیکي معایناتو په واسطه او د لابراتواري په معایناتو په واسطه باندې بیا موږ کولی شو چې د یو بل څخه بیل کړو. من ضروری نه ده ډاکټر صاحب دلته یو ښه مهمه خبره ده، ډېرو به خبره مې ستا ونیوله. ځینې خلک به بل مشکل لري او به وایي چې ډاکټر صاحب ویلي وو چې زواله پښتورګي نتیګه راخطا شوه، باید په خپل سر باندې دلته درملنه ونه کړي، خامخا د یو صحي کلینک ته لاړ شي، یو روغتون ته دې لاړ شي. خدای نخواسته داسې نه چې د تیږې خیال په اپنډکس وکړي، د اپنډکس خیال په تیږه باندې وکړي او یو خطرناک ناورین رامخته شي. مننه ډاکټر صاحب. اوس راځو دې پوښتنې ته چې څنګه کولای شو د دغسې یو خطرناک تکلیف نه یا ناروغۍ نه په حساب ځان وژغورو، ژغورنه په حساب څنګه ده؟ په حساب د ژغورنې په اساس باندې وایي چې د تیږو څخه د ژغورلو بهترینه او اساسي لاره د ډیرو اوبو څښاک دی. اوړي کې د اوبو د څښلو اړتیا ډیره لیدل کیږي، چې څومره خولې کې باید د هغې نه زیاتې اوبه ته وڅښي. بله مهمه خبره دلته دا ده چې تاسو شین چای ډیر وڅښئ. شین چای په خپل ترکیب کې نیکوټین لري او نیکوټین چې دی تش میتیاز زیاته، یعنی د پښتورګي ویده نه ساتي، همیشه په فعالیت باندې راولي. تاسو تور چای ډیر مڅښئ. له بله پلوه ما چې په اسبابو کې مې ویلي، هغه خویندې چې د دوی مر سره تناره سره